لا رسنوی سه خسار او ارزوونه او رسنوی ته د جوازونو ورکړه له تاریخي بداتو ساتنه همدارنګه ځوانان سره هم لاټر او بهراني سائلوانیانو ته د اسانتیاو برابرول هاغه مسؤلیتونه دي چې د اطلاع او کلچر وزارت پورې اړه لري پوتری وکال کې د وزارت کوم مهم لاس ترولنې درلودي درنولېونکو تاسو د پل زنګړې خبرونه ګورئ زف فل کریم مخلص يم دغه موضوعات او نور اړوند پښتنې ته د دې وزارت وایان ښاغلي قاریخ خبیب غبران را سره ملمده غفران سې په تاسو ته په خبرونه کې خرغلاس واستړی مشي الحمد لله رب العالمين ولا قيمه للمتقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين مات لتولس خمخ کی تاسو ته تا استاسو محترم کارکون کو ته لیدون کو ته او د افغانستان درون ملت ته د زل کو می سلامونه او نه کی هله ورند دي کوم وعليكم السلام ډیره زیاته مننه په دې هله چې وخبرونه مولا غفران سي خبرونه په دې پختن راپیل کړو کرا توي <applause> اوس مهال په ټول هيواد کې پاسې شم غږیزه انزوریز, انزوریز، او چاپې رسنی دی دی فعالیت کوي ډیره زیاته مننه اوس لپاره د اطلاع او فرهنګ وزارت په ادانه کې چې کوم انزوریز غږیز او چاپې رسنی مونږ سره سب دي دغه تعداد 230 چې په دکه تقریبا 150 تلویزیون مونږ سره سب دي چې پرسنځ د کرکې فعالیت کوي تقریبا 202 د رادیو غانی سب دي نونس داني رادیو تلویزیون دي او سور لس داني چاپې رسنی دي چ موږ سره په دا خبرخه کې سبدي او فعالیت کوي په ټول هیوط دا ر یک سال پسین به چه تعداد از رسونه‌ها وزارت اطلاعات و فرهنگ جواز فعالیت دندهست در یک سال پسین در کل پس به تعداد 25 د رسونه سعودي تصویری و, و چوبي از طرف وزارت اطلاعات و فرهنگ جواز اخست نموده کی د در حدود 30 تلویزیون است 17 رادیو 5 دانه ویب سایت است کې در کل یا په تعداد 25 درنه رسونه میشه چې یا از وزارت اطلاعات و فرهنگ اخس جواز نمودا فعالیت میکننه و هي خپله نشانه دهینده پیشرفت در میدان رسانه است در سال پسين آیا داس هم شوې دي چې په تریو کال کې تاسو د زینو رسنیو جوازونه بیر تاخير تي یا هم لغ تاسو لغوکړي دغه جوازونه د نور رسنیو الحمدلله نه جواز لغوکړي نه مخ اخسید زکه مخ په تلاش کې چې رسنیو سره الله تعالی خو تعامل تلاش او خو تعامل کیو پتیرګل <سؤال> کې فقط یوازې یو ویبسایټ خپل <سؤال> جواز لغوه کړي دا او نور الحمدلله <سؤال> د جوازونو د لغوي سمساله مونږ په رسنیس برخه کې نه لرو استاد وزارت سومره توانیدل دی چې د رسنوی نشرات اسلامي ارزښتونو او افغاني کلچر ته په کتو سم کنټرول کوي ا لله الحمد دي اسلام د فتح سره ورسته د اسلامي امارت حاکمیت سره ټول هغه موارد چې له اسلامي او افغانۍ کلچر سره په ټکر کې یو هغه د اطلاع او کلچر وزارت را کنټرول کړی دی او رسنید هم خیر او سپدغه رسان، برخه کې دوی موږ سره همکار پاتې شوی دي او په دغه جهان کې چې کله هم رسند رسنۍ کله دغه تختیانه کې داسې او موارد د دوی سره نشر سي چې هغه د اسلامي افغاني کلچر سره پټکر کوي هغه د وزارت لخوه هغه تاسپارختنه کې او هغه په دغه برخه کې اصلاحات راولي یعنی موږ عموم کې وس پر رسنۍ باندې په دغه دوه برخه کې اسلامي او افغاني کلچر ته دوی باید ارزښت خیال شي الحمدلله پر حاکمیت لرو او په دغه برخه کې دوی موږ سره هم هنګ دي اینه پر د اصول مراد سوی درسنی لوخو بالکل د اصول د رسنیو څخه لخوا مرعادی او ککلا ما تاسو وځحته کې که اخیانا کلا دوی لخوا څخه کلا دغه خاتون څخه اورې دوی مونږ ورته سپارښتنه کو او دوی برته د خبر څخه توجه کوي کچې کوم رسنی بل اسلامي ارزښتونو افغاني کلچر سره په ټکر داس خبرونه ولري تاسو سور سره کوي آیا تاسو بیل ګالری <مانتظر> بېلکل مونږ ډېرې داسې بیلګې لري چې کله دو دوی تښتې کړي ده په خوا د غنزم یو سرګرد وړو خو سه الحمدلله چې کله تښتې واسي اسلامي د اطلاع او کلچر وزارت په خپل اډانه کې درسنې د ارزوونو اداره لري د ارزول کیږي اغه غختل کیږي دلته د رسنیو تښتې کمیسیون ته دوی ته توسي کیږي دوی ته لارښوونه کیږي او د دغه شی د مخنیوي توسي ورته کیږي چې <شي> راتلون کې لپاره د نشراتونه کیږي <مانتظر> نغه فرانسې بکارته وی پوتری وکال کې مدرسې او ستونزې ته څومره غسیدنې کړې ده د رسنې او ستونزې د اطلاع او فرهنګ وزارت په اړه کې د تخته او کمیسیون د تخته او شکایتو کمیسیون راسیل کی پوتری وکال کې دغه کمیسیون وکولای شو چې د رسنې اصلاح سمون او شکایتو لپاره یو کړنلار جوړ کړي د رسنې د مالیه حمایت د صندوق لپاره یو کړنلار جوړ کړي او هم دا رنگ دغه کمیسیون د هغه فعالیتونو مخنیوي لري لکه یو نیم داسې پروژې وی چې د مؤسسولو خوا مستقیم رسنې ته ورکول کړي د التبيوی انتخابي او موارد ده ده را مخته کدل نو دغه مسأله د تخته کمیسون را کنټرول کړي پاون کې اطلاعات او فرهنګ وزارت چې د عدالت لومړی همغږي کیږي د وزارت سره بیا په منصفانه ډول لسنې ورته مشخص کیږي چې مثال ده که سنه سره د پروژې محتوی سي او هغه کنټرولي کې د اطلاع او فرهنګ وزارت له ادرسنه چې دغه پروژه د اسلامي او ملي ګټو سره باید په ټکر کې نه وي ځکه په خو هم مونږ د سره له چې مختلفه پروژې راتللې زمونږ د پتیر دوران کې داسي یو مشکل وو چې اطلاع او فرهنګ وزارت فلک کوي او دغه ټوله پروژه د دې لپاره چې دغه ملت فرهنګي ارزښتونه لبخو غوړځول سي دا غلطیو اشغال لمن ستاسو نو اطلاع فرنګ وزارت بيخي ارخ او ارختسو او د اطلاع فرنګ وزارت په بدله کې یعنی دغه بدل میدان خارجي مؤسسوره کړو چې اسلامي امارات لره اکثر الحمدلله ریټول مخونی ول سويدي کميشن ل ادرسنه او چې کمی پروژي وسترازي هغه ټول ارزول کیږي د دغه کميشن ل ارخه او بیا رسنۍ سره په همغی د پروژه تطبیقيږي او بل د فتحي څغوروستي یونی مرسنه دوی اقتصادي مشکلات لري چې د اقتصادي مشکلاتو له عملي یو نمرسنې را بندو یعنی مطلب خپل فعالیتونه ودرول نو د اطلاع او کلتور وزارت د رسنوی د تختی او شکایتو د کمیسون په مانګې سره یو اندازا دوی سره مالی مرسته وکړه چې دوی برته په فعالیت پیل کړی دي او همدارنګه لراسنې سره موږ دغه کمیسیون همغی نهسته تر سره کئ یعنی هميشه دوی ته توسېکې کوم نوې موارد دی نه وې کړن لارې دی دغه کمیسیون دوی سره نهسته تر سره کئ تر څو لاخر رسنې څارې مونږ په هیات کې ولرو او درسنې اړوند کارکونکو او خبريالانو ته د اطلاعات او کلتور وزارت چي په تیر یو کال کې کارتونه وی شریدي یعنی په خو د غنځل مرکز کې ورته خو وس اصلي ټول خبريالان د خبريالي کارت لري چې هغه څنګه په استفادې حقوق سره خبر خمن کیږي در چوکات وزارت شما یک منبه ن مینت جوانان فعالیت میکند در یک سال پساین به چی تعداد از وانا عینیت وز... زمین کار و تحیلرا فراهم رهاستمعینیت جوانان در ساختار وزارت اطلاعاتفرهن صاحه فعالیت وسیعتری داره ول ازاونجاکه شماا دو نقته ر ذکر کردین که بخش تعلیمو کار است ممیخوام روی ازای تمرکز بیشتر داشت باشمیک ادور جزیازاو م دیگه ای داشته باشم که وزارت معینیت جوانان در بخش کار میکنه در بخش تعلیم معینیت جوانان با به تعداد 45 پهنتون قرارداد امضا کرده قرارداد تخفیف برای جوانان جهت ادامه تحصیل است با مراکز آموزشی است که این تخفیف ها در حدود از فیصدی در حساب فیصدی اگر بگیریم از 40 فیصد الی 100 فیصد بورسیه برای معینیت جوانان داده و جوانان کشور مراجعه میکن و مهنیت جوان ها از اینجا معرفی میشن به پنتون ها که فقط در سال 1402 هجری شمسی به تعداد 2800 جوان از آدرس مهنیت جوانان به پنتون ها و مراکز آموزشی معرفی شده و ادامه تحصیل میکنند. و آمدیم در بخش کار مهنیت جوانان خیلی تلاش به داره که در بخش تکنولوژی امروزی فعالیت های صحی فعالیت برای جوان ها محیا کنه و دې بخش تنها در, در سال 1402 در 7 زونی کشور کې هغوی ولايتای درجه اول هستند در 7 زونی کشور مراکز فريلانسينګ یعنی کار آزاد انټرنيتي ايمي موږ حاوله ايمي امکانات را برابر کرده برشون یا د تعداد 1000 نفر از ځواني کشور د اوجه تحصیل کردند یعنی آموزش دیدن بخش فريلانسري د تجارت آزاد انلاین را ما به تعداد 45 ځوان در هماهنگی و ارتباط با مهنیت جوانان هست از این هزار نفر که این نفر در چند ماهی پسین در حدود پینجا هزار دلار عاید داشته که یک عاید خیلی بالاست یعنی چند ماهی پسین ابتدای کارشان است این قدر عاید داشتن و بقیه نو نفر کدام یا نو نفر جوانایی که است وار آزاد گذاشتن یعنی اینا هم از آستان در یعنی در هماهنگی نزدیک با امنیت بودن و این 955 نفری بقیه که مانده یا آزاد گذاشته شدن خودشان برای خودشان در, م... در میدان فریلنسری کار ایجاد کردند و از اون آمار دقیق نداریم که چقدر عاید و درآمد دارن مشکلات اساسی جوانان اکنون در کشور چی بوده چون موینیت جوانان حالت وضعیت جوانان را ارزیابی میکنه و نظارت میکنه مشکلات اساسی جوانان اکنون در کشور چیست؟ در کل دو مشکل اساسی که جوانان در کشور دارن یکی تعلیم و دیگر اقتصاد است که هر دوی این موینت جوانان یعنی حتی بیرون از حد امکانات تلاش داره که برای جوانا هم سهولت های تحصیلی ایجاد کنه و هم سهولت و هم ایجاد شغل بکنه برای جوانا که من قبلا تذکر دادم برای شما و همچنان یک مورد دیگر اصلاح افکار جوان است یعنی بعضی جوان ها از طرف جهت های مختلف به خاطر ایجاد تشویش در ذهنیت از اینا از آدرس های مختلف کار میشه و معینیت جوانان در تلاشی ازی است که جهت اصلاح افکار جوان همیشه برنامه داشته باشه و در سال گذشته هزاران نفر در بخش های مختلف در بخش سیرت النبی در بخش عقاید اسلامی کتاب های مختلف یا امتحان دادن و به و از علمی برخوردار شدن که یک فکریه و عقیده اسلامی بگیرن در سال آینده برای حل مشکلات جوانان و حمایت از جوانان وزارت اطلاعات فرهنگ چی راه روی دست خواهد داشت؟ موینت جوانان در سال آینده در تلاش ازی است که خیلی فراتر کار بکنه در کل در سطح کشور جوانان را به یک جهت مثبت سوق بده وزارت جوانان یعنی با وجود ایجاد کار و همچنان ایجاد فرصت تحصیلی برای جوانان تلاش داره که شوراهای که جوانان را را بتونه منسجمتر نگه بداره شوراهایی را در 400 شورا در حدود 400 شورا در ولایت در ناحیه ها و ولسوالی ها ایجاد خواهد کرد که این 400 شورا در هماهنگی نزدیک با تمام جوانان در تمام نقاط کشور دور و نزدیک در شهر و دهات در شهرها و دهات یا با هماهنگی جوانان جهت ایجاد هماهنگی میان جوانان کار میکنن و از این طریق با مشکلات جوانان رسیدگی میشه ایجاد فرصت های شغل یا فرصت های تحصیلی میکنند میان جوانان او کال که مود میر تاریخی عبادات اطلاعاتو کلچر وزارت د تاريخي عابيداتو د بيارغونې مسؤليت له څنګه چا مسؤليت په غاړه لري په تریو کال کې تقریبا د شپږ درسه تاريخي عابيداتو په مختلفو ولایتونو کې د 313 ملیون افغانيو په ارزښت چې دغه بودیجه یو څه اندازې د وزارت له ادرس او څه اندازې د ملي او بین المللي شرکتونو په همکاري برابر شویو د شپږ درسه تاريخي عابيداتو بیا رغونه کوي دا چې د کی غزنی ولایت د هرات ولایت د قندهار ولایت د همدرنګ ننګرهار ولایت په دې ولایتونو کې د تاريخي اوبیداتو د بیا رغونې کار شروع کړم دا هم د همدرنګ بلخ ولایت چې په دې ورسته کې متأسفانه د هرات زلزلې چې کومه وشوه په دغه کې د هرات ولایت کې څ تاريخي اوبیداتو یو د دې اندازي پوری سره لیدل د غل لپاره بودیجه مختصه هغه ټولو باندې وسکار روانه چې د متزرر آب... تاریخي ابيدي چې د بیا ورغولسي په 120م کال کې نو د ټولو ترتیب شوی دی په دې ورسته یو کې په قندهار کې د زرغونی اناچه د احمد شاه بابا مور بیبي وا د هغه مقبره یعنی مطلب دا سویله شو چې بیخي د ختم مرحله ته رسیدلې و زته نریده هغه اطلاع او کلتور وزارت په ډیر یو لوړ کیفیت سره برتر غولای دی oh. پرو را روان کال کې د تاریخي ابیداتو بیا را غونې تټاس سمر لمریته ورکوي او پلان کی لري معمولا د اطلاع او کلتور وزارت کال په کال په ټول برخه کې په ټول برخه کې تلاش پد کی چې مثال پرمختګ وکي د اصل مطابق یو اصول مطابق په عب... تاریخی ابیداتو برخه کې مونږ د تیر کال په پرتنه زدا سی ویل شم چې سو چند لا قوی یو مختلف برنامه لرو یعنی ډیره بودیجه مرته هغه کړی ده په نظر کې نیولای ده او وړو چې دا ټول صحیح بیا ورغو داسې یو حالت ته راجوړ کو چې بیا د ملت او د فرح ازمون د فرهنګ نمائندګی وکړی شي oh. د تاریخي ابذاته د بیا رغون او ساتنه په برخې کې آیا بهراني مؤسسې سره هکړل کېنل لري ته هو منګا یو منګا په ستیاادات بهرنیو مؤسسو سره په دغه برخه کې ماته ستوري دغه شپک د شکم اب تاریخي عابده چې رغول سویدا دا د تیر کال کې د وزارت ملي او بین المللي مؤسسو په هماهنګي او مالی امکاناتو یعنی مالی مرستو سره دا جوړ سویدل اوس مهال تاسو به مشهد متوجي سوی چې په یواد کې د یوټیوب چینلونو بازار سخت ګرم دی دغه موضوع لپاره تاسو کوم طرز لامل لري هو بالکل د اطلاع او کلتور وزارت په دی ورسته یو کې دغه طرزالعمل نهایی کړی دی د یوټیوب چینلونو لپاره زکه یوټیوب چینلونو کې یو نه موارد او یو نه مشکلات شتون درلود یعنی هغه باید موږ را کنټرول کړی وي زه تاسو یو مثال درکم اوردی لاره یوټیوب چینلونه څخه هم غوښتنوم چې دوی د خپل نشراتو کې یو سټانډرد داس یو اصل په نظر کې ونی سي ځکه یو تاسو ته یو مثال درکمه کله چې دوی یو غریب یا فقیر څخه دوی ویډیو کلپ دکې نو دوی هیڅ اصول په نظر کې نه سي علاقہ څنګه هغه میډیا تر او باسي دغه د غختن خلاف سمدا هدي اقل کم تر کمه باید دغه مخ سانسور شي ونه خود لیسی دا یو غریب ته په میډیا برخه کې یو عمرې داسې یو چې ډیر وخت لپاره پیغور پاتې کیږي یا یو نیم داسې مو اساسي دي چې یو غریب سړي او فقیر مسلمان سړي کوټه ورزي التے دم عاشمان او عکسونه هم اخلي د کورنۍ دغه د اغه شاوخه د کور ما حول عکسونه هم اخلي دا عمر کې دغه ماشومان او ته پیغور پاتې کیږي حتی اقل ده اصل ته مونږه دې طلعتو کلټر وزارت د دغه مشکل د حل لپاره کړنلارې جوړ کړې ده او پر روان کال کې ان شاء الله تطبیق بشي نو خه دا ده چې یوټیوب چینلونه په خپل دغه په خپل دغه اصول مراد کې انه تاسو فکر وکي کې یو ماشوم نتنن ویډیو کې هغه روانه کې هغه ته پیغور پاتې کیږي هغه په جامعې کې یو لوړ سر سر خپل سر جگ نسوني ولا یعنی یو عزت نفس رجوان نشي کولای هغه دا ډیر لوی د لیکارده او هر غریب سره د زما توسې دوی ته دا دا کچيري کوم ملګري تاسو سره مرسته کوي دوی ته معمولا له خارج نه هغه افغانان چې مثال خپل صدقات لري او سره د خیریه پیسې مرسته لري هغه دوی تر هليګي دوی د شخصي کې ویډیو وکي هغه ته د شخصي کې او یا ک راسنېڅکي دغه غریبانو مخبه سنسور شي دغه فقره مخبهه سنسور شي نېدل لپاره چې ز په 15000 روپیه 1000 روپیه چې پټولمر کې کوي اوسه ست اتره ترته وي ګمه زستا ټول حیثیت او عزت او وقار واخلم غفران سب करतوه په تیر کال کې په سشمر بهراني سایلانيان هوا ته راغلي او د هواد لپاره تهفريز عینوس خلیدنه کوي د لفتح سخورستر الله الحمد د افغانستان د جغرافيہ د سيو فضا ګرځېدلی سایلانه او چې دوی په خبر شوق او رغبت سره سره د منفی تبلیغات او زمنګ پخواره ما سویني د په اقتصادي برخه کې په فرهنګي برخه کې کلتوري د ټولو برخو کې زمنګ ملت ته یوځیرې دي چې موږ له نړۍ نری سره کلتوري تعامل وکړای شو هغه د کلتوري تعامل وکړای شو نو دلته مم سره تنها په صور له سوه دوم کال کې د 15019 کسانو په تعداد خارجان راغلي دي یعنی افغانان تر راغلي د سیاحت لپاره چې دا لري لوړ ګټه سره دمر لوړ منفي تبلیغات او چې ټوله نړۍ کې د اسلامي امارات او د افغانستان ته راغلي دي په هر نیانو په راتک کې دلته بالکل زه تو راغلي دي یعنی کته سو د اسلامي امارات د فتح العمر کال تلارسي تقریبا د سوي مچې د په لمر کال کې چې څورله 2010 کالو شپږ سو 190 کسان سیلانیان افغانستان ته راغلي وو او په دوم کال کې چې څورله 2010 کالو دلته 2300 اضافه کسان افغانستان ته راغلي او سکهال 1519 شپې ته کسان تر رسیدلې یعنی کال په کال زمون گراف څنګه دا مخبل ور روانده چې سیلانیان افغانستان ته راهمتي او د دې خواله داده چې په ټول اقتصادي ګټل دي ملت ته زکه غوي رازيدل تخپل مسارف کې یو سنا هم ټولونو برخه کې هم نور تفریحي ځایونه کې هغه کم خلک چې الته په کاروبار او تجارت بوختی هغه ته لري یو اقتصادي ګټه را سوال او اطلاعات او کلتور وزارت برابرون کال کې پدې تراش کړي چې دغه نړیوال معیارونه ته د توريزم کم صنعت چي د برابر کې د په هرنۍ سایلانیانو ته چې د هیوا ترازی د اطلاعات فرهنګ وزارت کومي اسانتیا ورته برابر کړې دي د سایلانیانو برخه کې لمرې یو سنا سمشكلات شتون درلود خو اوس د غتیر کال کې دوی ته یو څه سہولتون ايجاد شوی دی اول خو د خپل د وزارتونو د دولت په خپل داخلي ادارانه کې د سيو کډنلارو جوړ شوی د استخبارات او داخله وزارت اطلاعات او کلچر وزارت او امر بالمعروف وزارت په ما هنګي چ سایلانیا نو ته د څو مشکل نه جوړی هغه ته اصول وځهوی دغه اصول مطابق هغه راضي سیاحت ته او هیڅ اداره دوی ته هیڅ نو مشکل نشي جوړوله یعنی دا څه وکړن لار ترتیب سویدل چې دوی خپل آزادانه ډول د خپل سیاحت څخه خون وخلي دو دوی نو ته د ویزو د تمدید سہولت را برابر سویدي او بلې سہولت چې موږ دوی ته برابر کړی هغه دوی ته لارخو د یعنی دا څه لارخو موږ دوی ته برابر کړی چې دوی څخه افغانستان ته سیاحت لپاره لار سي کوم کوم ځایونه مهم دي لار سي کومې اسانتيوي مونګلرو دوی دا یو لار خود مونګورته ترتیب کړی دا او بل د ترانسپورټ او د ځای کمغه چي دی سہولت د هم مونګورته اجازه کړي او یو بل مورید هغه د هماهنګي مورید ده یعنی کم سیلانی سل ترازي هغه مون اړون ولایتونو ته کم ولایت ته اړون ولایت مسؤلینو ته مونګ د سپارښتنه کو چې دوی سره څنګه وکي همکاري وکي دوی سره په همژغی د دوی داس یو ترتیب برابر ک چې دوی د خپل سفر په دوران کې په سہولت کې وي او وخت شما موضوع هماهنګي او همکاري را یاداور شیدئ هماهنګي او همکاري تا با ادارات اماراتی در چی ست هست در موارد اوبیدات تاریخي در موارد توریس های ک به کشور میایان داس چی قرار است ما هماهنګي کامل لوریم دې بخش هماهنګي کامل با تمام ادارات دولتي ک مربوط به قضايا میشن یعنی یا غرفتې بي قضايو میگیرن هماهنګي كامل درهم قبلا گفتم در بخش سیاحت ما هماهنګي مثبت ري ايجاد کرديم کی تا وزارت امر بالمعروف استخبارات داخله و اطلاعات فرهنګ و وزارت خارجه کی يا در کل د هي ساختار يعني مطلب جهتي امنيتي ازینو جهتي آماداسازي سهولتها بري ازینو مسايل پاسپورت و ويزه از يا این مکمل هماهنگی را ما با اینا داریم و در بخش آبیدات تاریخی هم تمام هماهنگی ایجاد شدگی یعنی چیزی نیست که ما او را بگیم که جا به هماهنگی نیاز است یعنی ما کلا در این بخش مثبت روان هستیم دا تفریحی ځایونو دا بیا رغونی او ساتنې په برخه کې مسومره کوټلې ګامونه پورته کړي په هیات کې د ننن د تفریحی ځایونو کې د سہولتونو د ایجاد په برخه کې س مهمه کوټلې ګامونه چې اطلاعات او کلتور وزارت په 162 دوم هېج شمسي کال کې اخیستې د هغې جملې څخه یو د سیاحت پله په سیاحتي ساحه کې تفریحی ساحه کې د هوټل جوړول دي چې په هغه باندې کار روان دی د پکتیا ځای اریوب کوم تفریحی ساحه ده الته هوټل باندې کار روان دی د مینار جامع غور د هوټل او میهمانخانه باندې کار روان دی نورستان ولایت کې په هوټلونو باندې کار روان دی دغه ټولو ولایتونو کې کوم ځکه کار روان دی دیسر د دغه هوټلونو د دغه سہولتونو د ایجاد پسنګ کې د لمنځه ترتیب د اوبو ترتیب او د سفایي ترتیب د ټولو سره برابر سوي دي او پر روان کال کې د د پصوچن د مونږ دغه برخه ته انکشافي بوي جلرو او ان شاء الله دغه سہولتون مخکمه تاسې یادونه وکړه چې مونږ تلاش زده چې مونږ تفریحي او سیاحتي ځایونه نړیوال نورم او معیار سره برابر سي نو په دغه برخه کې مونږ پوچلی گمون اخیستی اولای اخلو آقای غفران برای حمایت از خبرنگاران و رسانه ها اکنون با وزارت اطلاعات فرهنگ به چی تعداد از انجمن ها و اتحادیه جورنالستان ثبت می باشید؟ تا اکنون در حدود 25 تا به تعداد 25 اتحادیه و نهادهای های حمایوی رسانه ها با ما ثبت است که کاری 23 اتحادیه و انجمن نهایی شده و دو ځنې باقي مونده زیر کار استان درنه بچی تعداد از آثار عتیقه یا اوبیدات تاریخي کی در حال قاچاق بودن دوباره مسترد شوه او به وزارت اطلاعات فرهنگ در 1 سال پخین سپردل شوی ا در سال 1412 شمسي به تعداد 1100 آثار تاريخي کی یو از قاچاق از یا جلبگیری شو یعنی با همکاری ارگان های امنیتی وزارت اطلاعات فرهنگ توانسته و تعداد 11 قلم آثار تاریخی را از دست قاچاق نجات بوده و پس تسلیم وزارت شده و وزارت اطلاعات فرهنگ در تلاش یزی است حتی در سال آینده می که حتی از بعضی مواردی که قبلا هم قاچاق شده او دوباره به کشور برگردانه راهکارها را در نظر می گیریم و با مطابق از راهکارها تلاش ما این است که دوباره ای آثاری که قاچاق شده پس به کشور برگردن برای دیجیتالایز کردن آرشیف ملی وزارت اطلاعات فرهنگ چه راهکاری روی دست داشتن وزارت اطلاعات و فرهنگ جهت دیجیتالایزیشن تمام وزارت طرح و پلان را زیر کار داره در یک سال گذشته تنها در بخش آرشیف ملی ما تمام اسناد را با وسایل دست داشته یعنی سکن کردیم و ثبت دیتابیس کردیم یعنی جهت دیجیتالیزیشن کار کردیم و در سال آینده آرشیف ملی را تلاش ما است که با وسایل مدرنتر حمایه بکنیم و در نتیجه تمام اسناد تاریخی تمام سندها هر چیزی که ما داریم نوشته های تاریخی که ما داریم مکتوب هایی که داریم تمامش ما سکن میکنیم و دیجیتالایز میکنیم و به ثبت میکنیم جهت ثبت جهت نگهداری از این ا او سوري ارشیفی غو فرانس به دروستي پختني په توګه کاراته وي اطلاعات فرهنګ وزارت د فکری او فرهنګي غنا په برخه کې پدې یو کال کې کوم مهم ګامونه پورته کړي ډېر هه پختنه او پر ځای پختنه ده دغه فکری او فرهنګي مسائل کوم چې مثال مطرح دي ملمستي هغه شو دي عموم کی د ملت د فر، فرهنګي او فكري غناله لپاره چیکار کی د فكري برخه او فرهنګي برخه د یو نامحسوسه حالت لري سمانه ډیر په آهسته ډول سره تغیرات راځي پیوځي لکه مونږ تاسو یو مثال درکم پلمړی وکړي چې د امریکا يرغلو په هغه وخت کې لومړی سر کې اغوي دا سکار نکاو یعنی مونږ تر فرهنګي شغال لاندې راوستلو لومړی چیکره دوی یو سن اشارات د موسیقي او د شان لرولو ملت ډېر یو لوی خبرګون خو ته تظاهرات او شان اوسل خو د وخت په تیري دو سره اهسته اهسته دوی دغه ملت په فرهنګي اشغال کې دومره راون غاړه البته عموم کې ملت نه یادوم ما کم خلک چې ډېر کنټرول لاندې ول یعنی کوم کسان چې په لومړی سر کې دغه بښته مثال ډېر یو تن خبرګون خو د خروست ورسره حدیث ول داغه مسائل سره په عموم کې درسنوی برخه کې د نشراتو برخه کې کم سریحالونو چې خبرې د کوم موسیقۍ نه چې خبرې دلی ملت ور سره عادي شو ورسته د پڅه معنا یعنی فرهنګي او فکری اشغال د سو کلونو ورسته یو نتیجه ورکي کومه وصله لپاره ادعا وکړي کومه دغه مرلوي را تغییرات راوستي د وصله لپاره اطلاع او کلتور وزارت لوی ناستارونه دا چې اطلاع او کلتور وزارت مخکمه تاسويلي د غور زول شوی وزارت فقط یو نمادین شکل لرلو غورزول شوی وو د دې په بدل کې مؤسسی د غمیدان او ډګر مختورله څنګه سو د اسلامي امارات لر تک سره اطلاع او کلتور وزارت بر تر راپورته سو مؤسسی بندیسوی وسله لپاره د هغوی د تبلیغات او مخده افغانستان پر رسنې کې بند دی او اوس مونږ اقدامات دی لپاره کوي یعنی یو شاتک حالت نه راغلی او برابر ته وس مختزو د اطلاع او کلتور وزارت په دغه دوبر خوښتا سفیر کړي فرهنګي ادونه کړي د امکانات په نسبت ډیر لوړ کار کړي خود ارتیا په نسبت دغه کار کم ده مونږه تلاش وکړو چې ارتیا او ته ورسیږو چې څومره ارتیا دغه ملت د فکری او فرهنګي غنا برخه کوي هغه ارتیا مونږه پوره کوو په تلاش کېو یعنی وڅکداس یو محسوسه نقطه مونږه وایي چې دغه سي مسایل یې هغه شتره خو په عموم کې چې مثال همکار پاتې ده د کار دا دا دوامدار کار غواري یعنی دا د سي او شې چې مونږه دغه کار مونږه وکړاله ستراو نسو نه دا یو ډګر دی د مبارزي دګردي دل تزموک دښمنان غوړي دغه ملت فرهنګ او فکر زمږ څخه پردي کړې اسلامي فرهنګ او فکر مونږ نه پردي کی د د یعنی دوامدار تلاش هغه کی مونږ دوامدار دفاع او دوامدار پرمختګ یعنی په دغه برخه کې لا تلاش کوči مونږ دغه غوي څخه مخ کې ولارسو او دا ډېر کار ته اړتیا لري ډېر ماننه چې په خبرونه کې موږ جنو کړ تاسو خه هم لري ماننه تاسو دې څنګه څه هم درنولې دن كله تاسو مخې ونه اړې ماننه چې تر دې د عمل ته وکړه پاک الله عمل